معزز و محترم، زمنگ تقریباً دریم جمعہ نہ چھ پدی دریم جمعہ کی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا معراج تفصیلی واقعہ اور دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اسمانون و دزمکو کم سفر چھ شوی دی او آگے کے ملاقاتوں نے دبا دلو یو خلق سرا او دبا دے ناشنا ناشنا زیونو عرفان او علم اللہ تعالی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تور کھڑے دے دام تقریباً داغی دریم یا سلورم جمشی آخرہ کی بمونگا انشاءاللہ دا شعبان د پینزل لسمی د شعبان په مناسبت سره دا سی و پینزمینٹ خبر دا حقی هم کو تا سماتا انشاءاللہ یادم که چی پینزمینٹ پاتی شنو ما تا بیووائی زکا ما نکل نکل خبر ایری گی معزد و محترم حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالی اسمانون تا جنتون تا دودخون تا دا عجائب و دا مخلوقات دا نظاری دا پارا اخی جو یا علمی نکتہ تا سوزان سر یاد ساتھے وغا علمی نکتہ دادا چی زمانگ رائے دادا چی دا حساب کتاب با اللہ تعالی دا قیامت پورز باند انسانان سر کئی آچکل دا قیامت روز تیرشی نو باز انسانان با اللہ جنت توردن نکی اللہ نے پکی زمونگا یسو کی آبادی انسانان ما اللہ تعالی جہنم توردن نکی دا با پدوق سمئی بعدی با حقا انسانانی چی ابدی با جہنم توردن نکی گی لکا کافران شو مشرکان شو آبادی دا سی انسانان دی چی ابدی بنی دا سی یو سو مدیل با اللہ تعالی جہنم توردن نکی بیا پا رحمت دا اللہ تعالیٰ سرا یا پا شفاعت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرا بے اللہ تعالیٰ دا جہنم نواپس رو باشی خدا ٹولی سزاگانے اور دا ٹولی جزاگانے اور دا ٹولی نعمتونی چیوی دا دا قیامت تر وزی نپس تھی دا دے نمخ کے اللہ تعالیٰ چالا پا جہنم کے عذاب نور کئی آدھا دے نمخ کے اللہ تعالیٰ لا سوک جنت تا دا پار دا تنعیم و دا پار دا دی چی دا دا جزا دا او دا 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 ثواب اغا جنت تی اللہ تعالیٰ لاسوک دا نکڑی ندی نبیہ سنگا اللہ تا سنگا حدیثو کی راغلی دی چی دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا پلان کی دے کتا نبی لی دی چی پرشتو یو سڑی را چولی دی او یو لور و سر دی دا دی دینے شروع کی دی دی تی راولی او چی دا اوش لیگی نو چی دے ترازی نو دے سڑی دا ترب جوڑ شوی دا حدیث پتا سوری دلی دا دا کذاب و دا نمام متعلق راغلی نش دیر زیاد نور ناشنا ناشنا عذابون دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اولی دل چی دودخ کی کسان ناس تی یو تنور دی اگر تنور دی سر تا دا انسانان روخی جی بیا لڑش دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تپوس کی دا تنور والے سوکتی وی دا حقا کسان دی چی زنا کی مبتلا دی زانیان دی زانیات دی توبے ندی استلی و بغیر دا توبے مرشوی دی چو توبے ونوی استا و بغیر دا توبے مرشو نو دا حقا کسان دی چی اللہ تعالی والا اس عذاب ورکی سوچ چی سوکری حدیث دا بخاری دی اللہ تعالی یا زنانا صرف دا دیو جی نبخلی وا چی یو پیشو یا یو بل زناور آغا دا تن دینا ملکی دا یا ملکی دا آو دیو بوس کلی آو بیا دی پخپلی موزا کی اوبر اوچھا تکنی حال دا دی دم و فاسق و فاجر و آو آغا زناور لی اوبو ورکلی اللہ تعالی دا دقی اوبو دا وجن دا حقی مغفرت نصیب کو اللہ تعالی او بخلی حدیث کی راضی یو زنانا دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اولی دا یو پیشو و تتاویدہ را تاویدہ حملہ بے پی کولا چک پی پی لگاو یا پا دی نکو باندی بے دا زنانا را جولا را جر جولا نکو باندی بے تنگولا
حدیث کی راضی دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا دی زنانا عذاب دی دا دی زنانا اللہ تعالیٰ عذاب ولور کی دی نہ پیشو تڑلی وا زنجیر باندھ پری خود دینا وا آنے پری خود نہیں والا پخل باندھ سے خوراک پر کونے پری خود چان لے خوراک لٹول آدھا پیشو دلو گی نمڑ شوی وا اللہ تعالیٰ دی زنانا عذاب ورکی دا پیشو پہ اللہ تعالیٰ مسلط کرے دا ډیر ناشنا ناشنا واقعات تی نو دا واقعات کو تقاضا ددی کی تھی جہنم تخلق تلی دی پ جہنم کی اس مفت پ جہنم کی عذاب جاری دی اور جنت کے ہم نعیم و تنعیم و خیر و برکت جاری دی ددی عالمان دو جواب نہ کہیں یو خدا دی دا اصل کی دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا نظارہ دا ما سیاتی و سیاتی پ عربی کے دی تویل کی گی کمشی چی رازی گور اتا سدی تا دی مسئلے تا سوچ کے وے زمنگ دا رائے دا چی اللہ تعالی دا علوم و غیبیون پا صورت دا انباء الغیب کی ناشنا ناشنا علوم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا ورکڑی ناشنا آغا دا نن زمانی دا دی باز و خلق پا دماغ و کم نرازی ناشنا علوم اللہ تعالی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا ورکڑی دی دا قیامت تفاصیل چنا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی خو اللہ و تخود لی دی کنا تفاصیل دی توی چی دا چل بکی گی دا چل بکی گی دا چل بکی گی یا دا دو دخو دا جہنم تفاصیل چنا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی خو اللہ و تخود لی دی کنا چی جہنم کے بدا سی جہنم کے بدا سی جہنم کے بدا سی نو چې جنت او د دودخ تفصیلونه او واقعات د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم مخکې ذکر کړی دي نو پته ولګی د چې هغه علوم الله رسول الله صلی الله علیه وسلم تور کړی دي چې کوم لا اشیاء موجود شوی من دی بیا ورسته موجودیږي نو دا اصل کې په اعتبار د ماسیاتی سره سره سیاتی دې ته ویل کیږي دا واقعا لا داسې شوی نه کیږي به خو اللہ تعالیٰ تفصیل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تورک اور دغ تفصیل یا پسورت گورے دا پخوا زمانہ کے دو زمانے کے خو جنجالون دیر سن شو پخوا زمانہ کے چبدی سنیما تلاڑی کنا دیر بابا کی تلیے نو سنیما کے چب کرسے کے دا سے ناس ہوئی نو دا سے پردہ بلگے دلے وا آپا پردہ باندھے بے روشت نہیں دا سے اور وہاں چھولا تب سب چڑھتا لی دلی قدم دلی جلے مرو ٹولی لی دلی دتانا آسز برگان جوڑا وے آسز برگان سا ضرورت ہے ٹول ماشو مالی کے ٹول پلمون تا سو نہیں دکھتے لی تا سو دا سز برگانی ہے ناگا بے دا سی پردہ وا پردہ باندھے بے دا شوان دا سے روشت نہیں اور وہاں چھولا پا دیوال بھائی سنو پا دیوال چگا بٹن چمی والا پا دیوال بھائی سنو خبر رانا بل طرف تزیا ملا جامی سے وہ بھی اسم نشتا پا دیوال اسم نشتا دا سچ ناستی اگوار دا سی تماشا لگوار دا بل طرف تزیا رانا دا سچ ناستی دا سی تماشا لگوار اما با خبر پیک صرف ذات لا اللہ دے لا موجود الا اللہ ولا مقصود الا اللہ ولا معبود الا اللہ من صوفیان کلا نا کلا داوی دا خو پا دیوال ماننے سی تماشی گرزی را گرزی الا مڑی کا ولا چاڑی را واغست او پدی سینہ کی ولا وردن نکڑا اغل بے پسینہ کی دند نکڑی او تب زان دل تدا د جڑا نہ مڑ کے حال دا دی سب نشتا لما به خبر پے گیا دا بل طرف تزیغ دا برت چرتا انشاءاللہ چرتا خواص مجالس کی کوم نو دا اصل کی پماسیاتی پہ اعتبار سر د سکرین پہ صورت کی دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا اوخول بیشک اونو وی خلوتا یو دار دویم دار چینا دا جواب خنی چی جریان دا زمان دا بر نشتا زمانا پاس نه دا جاری پاس ستا ویلی کی گی و لاند ستا ویلی کی گی دا اسمانو نو نلاند زمانا شتا و دا اسمانو نو نبر زمانا نشتا دا ولی شتا و ولی نشتا مثلا لگا گرانا دا خوزو کوشش کن اصل که زمانا دا سیارو او دا ستارو دا گردشتا وجه نرازی دانور چی اس دل تو درے دو اس دل تو درے دو دل تا آیا سل کالا ولاڑو نو چی دانور دل تا ولاڑی او سل کالا ولاڑی نو بیا بم نن سویم تاریخ تی
24 مارچ 2021 بج کنا تمام پر خبر پہ گئے دانور کوز دل تو درے دو او شل کال او درے سل کال او درے او سل کال دل تو ولاڑی او اوریا دی پچ گرمی نوی نبیا دا چی دا سل کال تیر شو دا زر کال تیر شو بیا به هم 29 اپریل لکدن سوین 26 مارچ 2021 وی کنا دامون چی ویو چی 22 شو دامون چی وی 24 شو دامون چی وی 27 شو 28 شو 29 شو 30 شو دا سو وجه شو دا نور دا وجه نور ووڑی دا نور دا اوڑی دو دا وجه نا زمانه راشی دا زمانه دا وجه نا کلون راشی دا کل نا چی نور پکی ننوی اس پومه پکی ننوی او زمانه پکی ننوی دا زکر خوا جره چی پا جنت که بنو بودا گان که گئے انشاءاللہ خواه چاک چو باق پیه الحمدللہ انشاءاللہ دا شلو کالو دا تپنزیش تو دیر شو کالو پو مر که بدن نشه بیا برا بان زمانه ولاری خواه بیا پکی شو گرمو گر نشتا بلڈ پیشر دی نشتا که رسٹرول دی نخیجی یرا دا دنیا پا سر چس جنجالو ندی اغا با انشاءاللہ نی زکر دا طول دا مرور و زمان دا وجه نرازی آسمانو نو که براو جنتو نو که اخوا عرشم اللہ خلا توبا اخلا مخوا دوا آسمانو نو که زمانه نشتا جنتو نو که زمانه نشتا نو چه آسمان که زمانه نشتا و جنت که زمانه نشتا نو چه نشتا نو سا چل دی نو چی نشتا نو چل داری چی آدم علیہ السلام پا حق زمانہ کی اسم موجود را گلے او چی نشتا نو اس فی الحال قیامت قائم دے او چی نشتا نو را روان چی سونا اشیاء شوی دے غدن نشوی دی جنتیان جنت تا تلی دے دو دخیان دو دخت تا تلی دی خودل تا پا پاکستان شریف کی نگواری خواہ پا اسمانو نو کے دین اکتے تا سوچ کروا نا سر چی ویچی مونز نکاو ما با جنت تا تلی ما او داس دین سم روجن دین سم جنت ته تل نه پاسمانو نه کی مثلا لگا غامی درا تاسو په نه پیګه نو دغه جریان د زمان د نشته نو چی نشته نو د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم تخکاری دل اغه زړه اشیا چر روان دی اغه د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم تخکاری ناشنا ناشنا مخلوقات د الله پیغمبر صلی الله علیه د رسره فارا د رسول رسولونو نه فارا ما د ایلل پروس کال بیان کړی خو دار دین افارا چی تیقن راش تیقن دا انبیو اخری درجی ترسیدلی یقین دا انبیو اخری درجی ترسیدلی دا پیغمبران و پشان تی یقین پا دنیا کی دا چاہم نی ولی دا دان سر یاد ساتے آبیا دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سی یقین دا چاہم نشتا پا دنیا کے رٹولو نا آلا ایمان او پا دنیا کے رٹولو نا آلا یقین او پا دنیا کے رٹولو نا آلا تب دا ایمان دا دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعض علماء وی نا دا دی دا پارا چی دا زیون برکتی شی پا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا جلال الدین سیوتی رحم اللہ نقل کردی آدار جلال الدین سیوتی رحم اللہ سر علامہ قزوینی رحم اللہ نقل کردی اما تاسو ته ویلو کله نا کله دا عالمان مناظری کوي خیالی مناظری څه شي خیالی یا بعد واقع شوی کشفن ښکار شوی خو کشف خونن سوا 2000 کیست څوک نه مني نو بعد ښکار شوی د زما کې د اسمان مناظره نه یخنه د ګرمه مناظره د زما کې د اسمان مناظره و تاسو ته ویلو دا مناظره علامه قزوینی نقل کړی دا او د زما کې د اسمان مناظره و اسمان وته وی چې تخت لاندې او زبره ما او چې زبره منو برخ برابر یو ښه تخکتې نو تاسو زبره ناستې منو زوس مفتی صاحب مو تاسو کتګې نو تاسو سیه مقتدی علی یې کړ نو برابر استاد یې برابر او کته څه شي کته نو یې زبره مو تخکتې یې را خبره خو دی خره خو یا سنت کله نه کله الله تعالی په کته دې کې خیر او برکت واچ اسمان کې غنم نکېږي اسمان کې جوار نکېږي اسمان کې انسانان نه پیدا کیږي اسمان کې انبیا نشتا انبیا او انسانان او خیر او برکت دا پس کې راغلي پس مکه کې بیا و اسمان وی ما کې بیت المعمور دی بیت المعمور یو ناشنا کوټه دا کوټه په معنا د دې سره نه چې چرته کوټه دا یو لوی عظیم الشان د خیر او برکت عمارت ته نظم کوي ته وی چې پتا کې بیت المعمور دی خو ما کې الله تعالی بیت الله پیدا کړی دی دیا زمانگی یہ وقیدہ ریایات ساتھ ہے
عقیدہ زمونږ دا تحتاوی نقل کړی دی عقائد علماء دیوبند المحند علی المفند نقل کړی دی، اصل کې د ابن قیم نه نقل کړی دی، ابن قیم دا اصل کې د ابن عقیل نه نقل کړی دی، د الفنون نه. هغه وایي چې کوم ازمکه او کوم قبر مبارک ته رسول الله صلی الله علیه وسلم دی، دا په لوی والی کې د عرش معلی نه هم اوچت راغلی دی. دا عرش معلی نه قبر مبارک د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اوچت دی. نو اسمانونه ورته وایي چې ما کې عرش معلی دی، نو ځمکه ورته وایي چې په ما کې قبر د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. بیا اسمانونه په دې باندې لږ خپه شو چې وګوره تا کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اوسي او زمونږ خیر و برکت د وجود د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اسمانونو ته نه دي راغلي. نو عظیم لویو پرشتو استدعا وکړه، دعاګانې وکړې، او د الله تعالی مشیت او اراده دا وه چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ملکوت ته سماواتو د ارضی اوښي، د ځمکې او د اسمانونو دا بادشاهي وتوښي چې دا په کم انداز باندې روانه ده. نو الله تعالی رسول الله صلی الله علیه وسلم عرش معلی ته راغوښت. یعنی بریقی حدیقی لیکلی دی نکتی ته یاد ساتے، دانه نه چې عرش ته وخت نو په عرش باندې الله دی او دلته الله نشته، دانه نه چې جوړ په عرش باندې نه وخت نو عرش کې جوړ د آدم د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملاقات شو. روایاتو کې راځي وی چې څنګه په عرش باندې د الله د رسول پی صلی الله علیه وسلم معراج کیږي، په عرش باندې د یونس علیه السلام معراج دا په بطن الحوت کې کیږي. بطن الحوت نه مراد د کب په هغه ګیډه کې نه کیږي. نو چې د کب په ګیډه کې د هغه معراج کیږي، نو دا نه ده چې موږ د جهت قائل راغلي یو. جهت پیژنې کنه؟ نه، جنګله جهات قائل نه یو، موږ د حدود قائل نه یو، موږ د علو قائل نه یو. دا خبره ما تاسو ته بل جمعه په تفصیل سره کړې ده. بهر حال حضور صلی الله علیه وسلم را روان شو. روایاتو کې ناراضي چې کله واپس را رسید مکې مکرمې ته، نو واپس بیا په بیت المقدس باندې کوشو. او چې مکې مکرمې ته را رسید نو د سحر وخو، او چې کله سحر شو نو چې کله روته، نو اول یې ځنه حضرت خدیجه صاحب خبر کړه زه اسمانونو ته تلیم. ګورې دا ځان سره یاد ساتئ، خفه کېږئ مه. د دنیا په سر باندې درې کسان دي چې هغه د چا پیری زبرګي موریدي نه مني. خفه کېږئ مه نه، که تاسو قطبان هم شئ که نه، او ستاسو دا زبرګي ومنله نو یې یو به دې ملګري زبرګي نه مني. ملګری پېژنې چې تاسو سره څوک په کلاس کې پاتې شوي، یا تاسو سره څوک کې سکول کې وي، امزولي چې ورته ویلې کېږي، یو به دې امزولي زبرګي نه مني، یو به دې حاسد سړی زبرګي نه مني. حاسد نه مني، حاسد ته که ځان په اسمانونو کې وخېږي که نه، او ستا زبرګي یې ومنله نو یې ها، یو به دې ښځه زبرګي نه مني. ګوره ښځې که ستا زبرګي ومنله، یاره که ته ورته د روزې راپاسې او چوپ ورته کې، او دا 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 کاڼو نه سرجر جوړې، او دا ټوله ټینکې ورته د سوچو غوړو ډکې که نه چوف باندې، او دې خیراتی به هم نه ته وایي چې یاره مړه افش وایي. یو بزرګ هغه بس د مرزا مظهری جانی جانان زمونږ د پیر صاحب مبارک د پیر صاحب پیر صاحب پیر صاحب دا هغه ښځه ډېره بی بی مبارک ډېره زیات تجربه وره، او دا مریدان اکثر ټول پښتانو، ټول پښتانو پښتو سړی خو په پیر سر ورکوي. نو یو ځل د خپل مریدانو ولېږل کور ته، وي ورشه یعنی بیبي له لاړه شه چې سخره خوراک مه راکړه. هغه چې کله لاړه وایي پیر صاحب وایي چې خو پیرو د کوم طرفه پیرو دا د کوم طرفه پیر راغلی دی. هغه ښځه لګیا مریدانو وایي یاره چې کله رالی وي صاحب کو ستا ښځه نه وه، نو بس اوس په پسر ګرځولي خو څوک ورته وایي ماله خو الله مرتبې د دې وجه نه راکړي چې د ده په دې بد زبانۍ باندې او جبورۍ باندې زه څه چل کوم صبر کوم. صبر ډېره عجیبه شعر وایي ها. نو یو پیر صاحب ښځې بزرګي نه منله، نه پیر صاحب آخر تنګ شو نو څه کرامت خو به ښایي که نه. بس لاړه داسې بار ووته او تا راتاو شو په دې اسمان کې په هوا باندې، چې اسمان کې تو راتاو شو زما په خیال دا ښځه چرته د دوابیانو نه کړې وه.
کدا و بڑا نہ ونو دا بیا ٹھیک وا خودیا سل کی چرتا دا بیا نو پ مدرسہ کی سبق ویلے سی وے وا نو بتا سی تھوران تھو شو چ کلا تھوران تھو شو سڑی تھوران تھو شو چ راگے نو دا سی بری تے تھورا تھو کلو خدا بتا وے سو چل دے می جو کڑے زبر گے می تز بر گے مان دے سر تھری گورا زبر گا او داری پری قربانی پا وا کے تا وے درا تا وے دا وی نہ خدے بنیاد می خدا زو مکنا خوی دا خفی دے زکا کجے کجے فزان پس کول کجے کجے خفی دے زان پس راخ کلی نو زبر گی دی نہ منی زان لا دماغ ما خراب ہے ہا مرگر دے زبر گی نہ منی حاسد دے زبر گی نہ منی او خود دے زبر گی نہ منی او کو چرتا نیکا خزاون اللہ دے نیکا خزا سو خدا تھو دے جری خبر میں نہ کول حضور صلی اللہ علیہ وسلم اول پیغام خدی جی سے تور کے میں راج لتلوں هغه زنانه وه، هغه مؤمنه وه، هغه مسلمه وه، هغه هغه متیقنه زنانه راغلې وه چې څنګه یې د خولې مبارک نه خبره وویسته هغه وایي آمنا وصدقنا بس چې څه وی مونږ وایو خبره چې کله خوره شي نو پراپیګنډي خو کیږي کله چې خبره خوره شوه په مکه کې چا داسې سر ونیو حدیثو کې راغلی دی چا خوله کې لاس ورک کافران پری دے مسلمانان پر شک کے پری وتل چھ دا سے چل دی چھ آغل تو استل دی عثمانو نو تقتل دی اسرا غلی ابو بکر سے برا روانو چا پک دا لاسون نہ سے پلخو ابو بکر سے برا روان خلق تو خبر ہی وی نیم خبر وی مرگر جی سوئی وی سوئی وی چ اسمانو نو تتلی آن اسمانو نو تلو سر واپس نہ غلی می ڈیری خویلی دی ڈیری دی شاویلی دی سوک چ پک شک کی خبر نہ کی یو زیب تصدیق کوما چ بالکل شاہ خبر ہے کڑے نہ ایمان دے گوری ہاں دیوان کڑن دیوان دای دای ایمان دی آ دا ایمان دا وجہ نہ صدیق تو ویل کیگی آ دا ایمان دا وجہ نہ عتیق تو ویل کیگی بہر حال کافران را امتحانات امتحان نہ کار شی انبیاء بانے امتحان خودی ادنا کار دی اولیاء اللہ بانے امتحان نہ کار دی علماء بانے بانے امتحان نہ کوئی خواہ تا سو چی چرت زید امتحان پنیت بانے زی بزا خیر و دا برکت و دا آگار پنیت بانے بزی خلق ناغل شو دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نا تپوس کی تا چوے بیت المقدس یا بیت المقدس دا کم زی کی دا بیت المقدس مقدس دا کم طلب تری جماعت سنگری حدیث دا مسلم دی صحیح حدیث تھی دا ابن ماجہ دی دا ابو داؤد دی اللہ تعالی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا دا بیت المقدس دا سے حاضر کو لکہ سنگا چیز ری استنی تا گورو آ تفاصیلی باقی دا ورکر دے وردی دے دادی دے دادی دے دادی دے دادی دا تفاصیلی ورکر خلکم حیران شو چیئے رسول کتلی انہوں نے لکہ دا خبر خریشان آگلی دا خدا دا بیت المقدس دا سفر آ دا انبیاء دا ملاقاتنا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم دا عروج جسمانی دا انسان پا تاریخون کی یو ناشنا ترین تاریخ تھی چپا انسانانو کی یو انسان اللہ تعالی عرش معلا ترا بلے لین اسمانون تب تلیوی دو اندرم سالورم خو آقا چی عرش معلا دا صدرت المنتخان پورت تلیلی دا شخصیت اوزاد دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیلت شعبان روان نی لیلۃ الشعبان دے تے ویل کی پنزل لسما دا شعبان دا پنزل لسما دا شعبان زمان نیت ان شاء زما حساب دار چنن دو لسما را نہ چ دو لسما دا نو دا دی لسما شپرا نو سبا دا سول لسما شپرا او ان شاء اللہ دا گل پشپ باندی دا پن لسما شپرا بدعات پک مکوے دین تاسو خو اللہ راضی کرے کہ نفس راضی کرے اللہ راضی کرے نو چ اللہ راضی کرے نو په هغه طریقې راضی کې چې کومه طریقه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ک نفس راضی کې هغه ځان له خبره ده ک خلق راضی کې هغه ځان له خبره ده ک عوام او مخلوق او غیر الله راضی کې هغه ځان له خو کو خو الله راضی کې رب راضی کې جنت ته ځي نو ک رب راضی کې نو په طریقه په اتباع دا آثار و دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بلا اخوالار نشتا نادان سر یاد ساتا گوارش بغیر دا طریقی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رب نراضی کی گی
نو چې بغیر د دې نه رب نه راضی کیږي او رب راضی کی او خپل نفس نه راضی کی نو څه چلو که بدعات په پکې نه کې خدای دې بیخ د بدعات وباس یو پنځتیری بدعات یو یقینی بدعات دی بدعات په دوه قسمه دي ښه اجي صاحب بدعات په څو قسمه دي دوه یو هغه بدعات چې تا دلته هم چشمه لګولي دې کې د کوپر چشمه لګولي او دې کې د بدعات چشمه لګولي آوے چن دا ټول دنیا ته چې دا سترګه پټه کین دا ټول دنیا ته مشرک ښکاری او چې دا سترګه پټه کین دا ټول دنیا ته بدعتیان ښکاری دا غنه ښه حقیقی شرعی بدعاتونه دی الله تعالی مون ټول په امان کې اوسه امين مون غلی ونیو چې بدعات کو چې مون ته پته ولګي چې دا بدعت دی چې مون ته پته ولګي چې دا بدعت دی او په شریعت کې راته پته ولګي او فقہ کې راته پته ولګي نو زمونږ خانه د پلار خرابره چې مونږ بدعات کوو نعوذ بالله منها تاسو ته مم چې بدعات پنه کوي هر هغه کار کوي او هر هغه طریقه کوي چې هغه ثابت د رسول الله صلی الله علیه وسلم هر هغه کار کوي هر هغه طریقه کوي چې کوم کار او کوم طریقه د صحابانو د تابعینو نه د فقه حنفینه ثابتی بس هغه کوي او چې د دین اخوی نو خپه کېږي په مخو رالی او دا خپه پې داسې ناکاږي چې خدای دې بیر دا خپه پې داسې ناکاږي چې رکېږه زه هر هغه کار کوم چې ثابت د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم زه هر هغه کار کوم چې هغه صحابه او تابعین او ثابت بس لنډه خبره چې شریعت نه ثابت دی چې شریعت نه ثابت دی او تاسو کو نو نه خود خبره ځان به تبا برباد کې اکبر دا بنه کوي زه ستاسو ته یو سوسی زینه خیم یو داری چې پدې کې عالمگیری او شامل کلی دی پدې روز باندې روزه د مرغوبات ہونا دا سه شیر مرغوب شریعت کې سلور سیزونه دی ګوره یو فرض دی یو واجب دی یو سنت یو مستحب دی فرض واجب سنت مستحب به هر هغه شی وی چې د الله پیغمبر یا صحابه کړی وي چې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم او صحابه کړی وي چې د الله پیغمبر او صحابه نه کړی نو فرضیت خو غټه خبره ده وجوب خو غټه خبره ده سنتیت خو غټه خبره ده چې استحباب هم نه ثابتیږي مرغوب هغه ته ویل کیږي چې د امت لوی امامانو سره محبت ساتلی وي د چا د امت لوی اکابر امامان تابعین محدثین نو دا د فقها دا د مرغوبات نه راغلی ده خرافات پکې قطن مکوي هر هغه عبادت مکوي چې هغه ثابت نه دی او تی کې نو ځان اسی ستړی کې دی ته مونږ دا دی ته مونږ د درمسال خټی ویو د درمسال خټی پیژنې دا مونږ دی دونه پکې دا چل دی دونه پکې دا چل دی دو ولې لیونې ما دا مونږ دی دونه دا چل دی په کتاب کې نشته نو دماغ مې خراب دی چې کومه دا مونږ یو دونه پکې دادی یو دونه پکې دادی یو حدیث کې دا راغلی یو خو ستاسو حدیث خو چې څوک څه خبرو کې نو بس حدیث کې راغلی دی خو کتابونو د حدیث کې به ګوري چې کتابونو د حدیث کې په قلار کې نه ځلم دماغ مخ خراب او مونږ لم دماغ مخ خراب نو خبره مې تاسو ته دا کوله چې هر هغه عمل کې چې ثابت دی او چې ثابت ني نو زما تاسو ته دا درخواست دی ځلم اخرت مخ خراب وي د درمسال ختم مکوي سبب کی کی احیاء د مستحبات نه دا سشي احیاء احیانخه احیاء مصدر احیاء دې ته ویل کیږي چې په دغه روز باندې په دغه شپه باندې عبادت وکي دون په حدیث کې نه راغلی دي چې الله تعالی په دې شپه باندې ارزاق رزقونه تقسیمي پیسلې د رزقونو کوي نه چې پیسلې د رزقونو کې یو رزقونه تقسیمیږي په دغه شپه باندې حدیث ته مشکات دی حدیث د ډیرو کتابونو راغلی دی نو دعا وکړه چې الله تعالی ستا رزق په دغه شپه باندې زیات کړي کنه تا ته څه تکلیف راغلی دی خو هر هغه کار چې ثابت نه نیمې کوې تکلیف ته څه راغلی دین پاک خري که دین خیرن خري پاک خري کنه دین آسان خري که ګران خري آسان خري او اوبه پاکی مزیداری تکشنی خراغلی دی او کچرتا دنالی اوبه خراغلی دی وای کنا پاکی ده چینی پاکی مزیداری اوبه چی ویس که نو ده چینی پاکی مزیداری اوبه دا هدایت او دا خیر او اقوال دا محمد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم نو پاکی مزیداری اوبه که یو داره چی احیه او که پا دی روز بانده
خاص منځونه او خاص اشیا چې دا پکې دا دی او دا پکې نه دا نشته، تلاوت پکې د مستحبات ونري. په دغه شپه باندې اسې ذکر درود شریف په ټولو ذکرونو کې راټولو نه ښه ذکر دی، استغفار په ټولو ذکرونو کې راټولو نه ښه ذکر دی، تلاوت د ټولو اشیاو نه راټولو نه اعلی شی دی. زما په خبرو پوهېږ، تلاوت د ټولو اشیاو نه د ټولو خیرونو برکتونو دروازه څه شی ده؟ د الله کتاب. نو د الله نه کتاب تلاوت وکړه، درود وایه، استغفار وایه، تلاوت وکړه. اسې نفل، ګوره نفل په دوه قسم وي. یو دا ده چې دوه رکاته به کوم او شل به پکې الحمد ویم او لس به پکې قل هو ویم، دا ستا د خېټې خبرې دي. د څه دي؟ د خېټې. او یو دا ده چې نفل ټوله شپه خو د ماښام نه پس د سحر د اذانه پورې نفل وکړه، ستا لاس چا نیولې دی؟ یو اسې نفل، یو نفل په نیت د سنت سره. هر هغه شی چې هغه سنت نه یو تې سنت ګڼې دا بدعت دی. زما په خبرو پوهېږي، هر هغه شی چې هغه سنت نه ثابت د الله د رسول صحابه نه نه دي، فقها نه نه دي، آتی کینو هر هغه شی چې جائز ولی نه خو چې تی کینو بیا به بدعت کیږي، او هر هغه شی چې جائز دی تی په مرتبه د جائز کی کې. د دې څه فرق راغلی دی؟ د دې دا فرق دی چې زه د جمعې مونځ ختم کړم او پاس هم دغلته ودرېږم او دوه رکعته نفل وکړم، نو بند یې کولاو دی؟ کول جائز دی که ناجائز دی؟ جائز دی. دیکھ چا ویلی چې ناجائز دی؟ هو که زه پاسېدم او دغه دوه رکعته نفل دغلته کوم او په دې نیت یې کوم چې دا سنت دی، نو دا نفل دی او دا به بیا څه ګرځي؟ بدعت به ګرځي. زما په خبرو پوهېږې که دوه رکعت نه ده پل دی او د جمعې د مانځه نه پس مې دغلته وکړو، نو جائز دی کوه؟ څه تکلیف؟ دوه نه، یو پنځل، یو شل خو که، یو اتیا خو که. هو که دغه دوه رکعت نفل زه د جمعې د مانځه نه پس دغلته ودرېږم او کوم په نیت د دې کوم چې سنت دی، په خبره پوهېږې؟ نو ګوره جائز عمل دی او چرته لاړ بدعت ته، ځکه ثابت نه تا ثابت. نو اسې نفل وکې، اسې نفل وکې. تصدق د مستحبات نه راغلی دی، احادیثو کې راغلی دی. او روجه سنت نه ده، روجه سنت نه ده، مرغوب راغلی ده. مرغوب په معنی د دې سره ښه ده، که چاونی ولا نو ښه ده، خو په نیت ته سنت پې نه نیسې، په نیت ته ښه ده دې سره چې ښه ده. نو احیا یې د مستحبه د ټولو نه ښه خبره دا ده، دعا هم دغه شپه باندې وکړې. ښه، دا به انشاءالله د ګل شپه راځي، دعا وکړي. نو یو دې اسې نفل شو، یو دې دعاګانې شوې، یو دې دروش استقبال، دا ټول اعمال چې راجمع شي دې سره مقصد د الله رضا ده. الله چې راضي شي چې باچا دې مل شي، وایه کنه چې باچا دې مل شي کار بری جوړي، او چې باچا دې نه خپي کار به خپي. نو چې بادشاہ دنه مل شي نو کار وری سمي، او چې بادشاہ دنه مل نه وي نو کار وری څه شي وي؟ ناسمه وي. الله دې زموږ نه بادشاہ راضي کړي. بادشاہ څوک دی؟ رب العزت. وصلى الله على خير خلقه. یا رب کریم رحم وکي، کرم وکي، یا الله تعالی دا ماشومې جوړ کړي، یا الله تعالی واپس یې روباسي، یا الله تعالی دا رحایه برابر کړي، یا الله تعالی د دوه جهانو خیر او برکات دوی له ورکي، یا الله چې څو ګناهونه مو کړی هغه راته معاف کړي، یا الله تعالی د هر قسمه بیمارونو شرونو آفتونو مصیبتونو نم په امان کې وساتې، یا الله چې څو ګناه کړی دا هغه معاف کړي. علم نافع کامل سره د ورا سره د تقوا سره د صحیح عقاید او سره د صحیح عمل زموږ نصیب کړي.